السلام عليكم. جی دا وګوره ښه دا وګوره موټر ریوائنډ دی، دا دی صحیح شو. ما بیرنګ لا کړو کله پرشر هم درلګل چې جنین ریوائنډ دی بالکل. اوکے بس دا وګوره دا مکمل تا دخت چې کا دې کوس دی دا وګوره ادله بالکل دای وټر دی ها دا روټر دی دا چیک دا لا سپای مې نه راکړې ما ډایرکټ دا راځي اوب سپای کې کی خالي دا جینین خپل ارته جینین دا غري Thank you.